کاری فسیح الدین فطرت وایي چې امریکا په ډېر سپین سترګۍ ازبکستان ته د تختول شویو چورلکو د برخلیک په اړه خبرې کوي. وروستۍ خبره دا چې روسیا غواړي د خپلو سرتیرو شمیر 1.5 میلیون ته لوړ کړي. سلام ستړي مشی پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهمو خبرونو ته. کاری فسیح الدین فطرت وایي چې امریکا په ډېر سپین سترګۍ ازبکستان ته د تختول شویو چورلکو د برخلیک په اړه خبرې کوي. د افغانستان اسلامي امارت د وسله والو ځواکونو لوی درستیز کاری فسیح الدین فطرت په ازبکستان کې د افغانستان د نړیدلې جمهوري نظام د ملي اردو چورلکو ته په اشاره سره وایي چې امریکا په ډېر سپین سترګۍ او د ټولو اصولو خلاف د هغو چورلکو د برخلیک په اړه خبرې کوي چې افغان پایلوټان ازبکستان ته تختولې دي. د راپورونو له مخې د جمهوري نظام د ړنګېدو پر مهال د افغان هوایي ځواک 22 پوځي چورلکې او الوتکې چې د نظامي پرسونل 1550 تنه پکې سپاره وو ازبکستان هېواد ته تختولې وې. دا تېرې اګست میاشتې په وروستیو کې د ازبکستان لپاره د متحده ایالاتونو سفیر جناتن هینګ وویل امریکا او ازبکستان یو تفاهم ته رسېدلې چې په هغه هېواد کې د افغان هوایي ځواک چورلکې او جنگي جیټ الوتکې ازبکستان ته وسپارل شي. دغه پریکړه په افغانستان کې دننه او بهر له ډېرو پراخو غبرګونونو سره مخ شوه او اسلامي امارات یو ځل بیا پر ازبکستان غږ وکړ چې یاد الوتکې د افغانستان ته وسپاري. بلخوا د افغانستان اسلامي امارات مخالفو سیاسي او نظامي جریانونو هم دا پریکړه غندلې وه او ځینو غوښتنه کړې وه چې دا الوتکې د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو د امانت په توګه ازبکستان هېواد کې وساتل شي. که چېرته د امریکا له لورې ازبکستان هېواد ته یاد 22 پوځي چورلکې او الوتکې وسپارل شي دا اسلامي امارت او دا ګاونډي هېواد ازبکستان ترمنځ به سیاسي اختلافات رامنځته شي، په داسې حال کې چې په دې شپو او ورځو کې له اسلامي امارت سره د هېوادونو تعامل مخ پر پراخېدو دی. وروستۍ خبره دا چې روسیا غواړي د خپلو سرتیرو شمیر 1.5 میلیون ته لوړ کړي. رویټرز خبری آژانس د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین له قبله لیکي چې نوموړي امر کړی چې د دغه هېواد د پوځ شمیر د له 1.5 میلیونو ته لوړ شي. د رویټرز خبری آژانس راپور هم دغه راز د کرملین ماڼۍ له لورې د خپره شوي فرمان پر بنسټ زیاتوي چې د روسیې ټول وسله والو ځواک د 2.8 میلیونو ته لوړ شي چې 1.5 میلیون پکې باید یوازې سرتیری وي. په راپور کې هم دغه راز راغلی دي که روسیا د پوځ شمیر 1.5 میلیون ته لوړ کړي نو دا به له چین وروسته د نړۍ په لوړ شمیر پوځ وګڼل شي.